حسینیت د دغشي نوم نه ده چې تاسو د حضرت حسین رضی الله تعالی عنہ په نامه باندې د خرافات او د بدعات ارتکاب وکړي. حسینیت د دغشي نوم نه ده چې تاسو د په نامه باندې په خپل ځان باندې جبر ظلم او تشدد کوي. حسینیت د دغشي نوم نه ده چې تاسو د په نامه باندې خپل ماتم کوي. حسینیت د دغشي نوم نه ده چې تاسو د په نامه باندې خپل بچانو باندې ظلم کوي، د دې په ټنډه باندې په چاړه باندې نشان جوړوي یا د دې په سر باندې په چاړه باندې نشان جوړوي، د دې سرونه زخمی کوي. حسینیت د دغشي نوم نه ده چې تاسو 10 محرم باندې سبیل ولګوي او په بازارو کې د خلکو روزي ورماتوي، حالانکه د پیغمبر حکم ده چې تاسو په لسم محرم باندې روزه نسی. په کار خدا و چې د روزه نیولای الټه هغه کسان چې چا روزه نیولې د یو روزه ورماتوي. حسینیت دته نه وای چې تاسو د په نامه باندې بدعات کوي، رسومات کوي او غلط کارونه کوي. حسینیت دته نه وای چې تاسو د په نامه باندې په انګارو باندې په ور باندې د پاسه مصلا واچوي او په 1 منټ کې یا په نیم منټ کې د خلکو د ښکارا کولو لپاره تاسو د منځ بیړه غرق کوي، تبعیه وکیا. د حسینیت د معنی نه ده چې تاسو د په نامه باندې قسمه خرافات ایجاد کړي. حسینیت دی ته وایي چې تاسو د حضرت حسین رضی الله تعالی عنہ په نامه باندې د فضیلت راواخلي، د کردار راواخلي، د اعمال راواخلي، بیا د یخ په وجه باندې خپل اعمال هم صحیح کړي. حسینیت دی ته وایي چې د په نامه باندې په ځان کې سخاوت پیدا کړي. حسینیت دی ته وایي چې د په نامه باندې په ځان کې بهادری پیدا کړي. او حسینیت دی ته وایي چې د په نامه باندې په ځان کې امانتداري پیدا کړي، په ځان کې اخلاص پیدا کړي او په ځان کې ښه صفات کمالات پیدا کړي. حسینیت دی ته وایي چې لکه څرنګه حضرت حسین رضی الله تعالی عنہ په شهادت نه یو شپه مخته ټول شپه په عبادت باندې تیر کړی و، ټول شپه منځونه کول، استغفار وکاو، ذکر وکاو، الله تعالی ته ژړل د ټول قافلې سره. نو دا ته حسینیت وایي. تاسو ته هم پکار و چې تاسو د حضرت حسین رضی الله تعالی عنہ په نقش قدم باندې تللی وي، حالانکه تاسو د حسینیت خلاف کار کوي. حسینیت دې ته نه وایي چې نام د حضرت حسین رضی الله تعالی عنہ اخلي او کارونه چې کومه هغه د جاهلیت دور ول کوي. حسینیت دې ته کله هم نه وایي چې ځان د حضرت حسین رضی الله تعالی عنہ خیرخوا غني، ځان د هغه مخلص غني او کارونه هغه کوي چې هغه پیغمبر د یو کله هم حکم نه درا کړی. پیغمبر به یو حکم را کړی وي، تاسو د یو مخالفت کوي. شریعت به یو حکم وي، تاسو هم د یو مخالفت کوي. نو حسینیت دې ته وایي چې لکه څنګه چې الله تعالی یو مقام ور کړی دا، یو فضیلت ور کړی دا، یو نسبت ور کړی دا، تاسو هم خپل داسې ځان جوړ کړئ چې هغه نسبت تاسو ته حاصل شي، تاسو ته مقام حاصل شي، تاسو ته فضیلت حاصل شي. حسینیت دې ته وایي چې حضرت حسین رضی الله تعالی عنہ کوم اعمال کړی دي، تاسو ته هم پکار دي چې هغه اعمالو کوشش وکړئ. نن سبا یو داسې طبقه ده چې هغه را ولاړ شوې ده او ځان ته وایي چې مونږ خو حسینی یو. څنګه حسینی؟ حسینی دې ته وایي چې په لسم محرم باندې خلکو ته اوبه ورکه، خلکو ته د خوراکي تنظیم کوه، دا کوه، حالانکه په لسم محرم باندې خو د خلکو روزه وي. نو دا ته خو حسین نه وایي. حضرت حسین رضی الله تعالی عنہ په دا روز باندې تږی و، نو ته داسې کار وکړه چې ته هم تږی سې او ته خلکو ته اوبه ورکوي، د خلکو روزه ورماتوي. حالانکه اصل حسیني هغه ده چې دی په لسم محرم باندې روزه ونیسي او د شپې د افطاري تنظیم ورته وکړي. که غریبانو ته وي هم ښه خبره ده، که د مدرسې طالبانو ته وي هم ښه خبره ده. صدقه وکړي او خپل پیسې ذات خرچ کړي د روزي ولا شپه ده په کومه د شپه باندې چې کوم انسان په خپل اهل او عیال باندې په فراخي سره خرچ کړي، وایي چې الله تعالی په ټول کال کې الله تعالی په د باندې په فراخي سره خرچ کوي. نو حسینیت دې ته وایي چې مونږ هغه کارونه وکړو چې حضرت حسین رضی الله تعالی عنہ کوم کارونه کړی دي. مونږ هغه عبادت وکړو، هغه اعمال وکړو چې هغه حضرت حسین رضی الله تعالی عنہ کړی دي. الله تعالی دې مونږ تاسو حسینی جوړ کړي او د صحابه کرامو سره دې الله تعالی مونږ ته محبت را نصیب کړي.